ګوره نشتر حال هم اوس په کې دوستان دي ته خامخا ما چیړې نو چې چیړې مې نو بس دا وره چې نشتر حال زموږ لپاره نه دی زه هم نالت چې په داسې بجر چې زموږ یو زما یو فنکار د لوګي مري او هغه تره دوای پیسې نه دوی هغه پیسې ایښي دي خو چې کله مړ شي بیا راشي نو یا لک روپیا یا هغه وړه ترجیح داره ته ووایه چې ستاسو یو زویم ما هغه رامنې ما کتل او ډېر ښه فیس او ډېر ښه لوک خو بیا رانغې ولې څه وجه کیدی شي چې زموږ د خاورې خو ډېرې ښې ښې فیمیل آرټسټانې پیدا کړې وي لکه غزلګل شوه ریما شوه رانی شوه شګفته شوه د چا چا نوم درته واخله اشنغري فلم کې چې کوم دی نسیم خان والا اخر کې یو ټرن ورکړ د ویلن یاره هغه دومره خو لګېد دومره خو لګېد نو هغه رشوه نن رشوه په فلم انډسټری کې به د جهانګیر په شان ویلن پیدا نه کړي موږ څوک هم په لاره وویني یاره موږ به واړو واړو زمانه به مشر وي موږ به واړو واړو سټار راوې هم کتی نو مال خندا هم راشي په دې باندې لکه سم شخه دا چل دی او دا دا ډایلاک سم ووایه ارجمان محمد دار ته ووایه بیا د فلم سفر څنګه دا روحاني ډرامه چې ما وکړه دا غالبا د دې 32-33 کالو شو نو ما پسې بیا زه ناست وم خپل آفس کې درویش صاحب له الله جنور کې هغه راغی ما پیژنده خو ما ایز اکټر پیژنده د ده یو څو فلمونه ما کتلو باش شاباس نو ما ته پته نه وه چې دې ډایرکټر شوی هم دی نو هغه ما له راغی ما ته دغسې ما ستا هغه ډرامه کتلې ده او ما سره فلم کې کار وکړه نو ما ورته یاره چې فلم کې خو زه کار نه کوم وی ولې نو هغه زمانه کې ډېره زیاته بې شرمي وه په دې فلم کې او ډېر ګنده دور و نو ما ورته وی نه مې ما نه په ډرامه باندې مور پلار خفه دي ته ما اوس فلم ته لېږې مې دا خو شکر دی چې ډاکټر اعظم اعظم چې کوم دی هغه ورغې پلار نه مې وتې ماما جي زه هلته یم فرمان هلته دی تا ولې ګنې زما والد صاحب ډېر زیات خفه و په زما ډرامه باندې نو ما هغوی ته انکار وکړ مې زه نه کوم بیا پسې دوه درې کسانو نور مې اپروچ وکړ نو یقین وکړه زه بیا زما خیال دی چې زما ټي وي کې 15-14 کاله شو چې د هغې نه پس بیا زه فلم لاړم او هغه هم زه تلوم چکر له او زر محمد زموږ ډېر ښه ملګری الله دې وبخي هغه ما سره و ګاډي کې نو ما ته یاره انډسټری ته ځو ما یې لکه پرېږده مړه ما دا کار کوو ځو نو هغه زه بیا بوتلم ما انډسټری ته نو هلته شاید فلم واله زه ولیدم نو بس هغوی هغه شو مونږ سره فلم کې کار کوي مې یاره چې فلم له خو زه نه یم راغلی ته خو شکر له راغلی بهرحال مینه زاري خوا دې خوا بیا ما انکار وکړم زه نه کوم بیا داسې یو غټ غټ شی و هغه سړی وغه راغی ما تی طارق خان زما خبره وره ما لر شهر بس فلم کې کار نه کوم وی زما خبره وره زما مې ته څوک یې وی زما نوم نسیم خان دی نوم خو ما اورېدلو او ما تی زره پړانګ وم ته راځړو ما نه جی ما ستا نوم اورېدلې بس یې لاس ونیوم بهرحال زه هغه فلم ته هغه مجبوره کړم هغه فلم ما وکړ د هغې نه پس بیا نسیم صاحب سره زما الله دې ولا جنتونه ورکړي هغه سره زما دوستي شوه نو بس هغه بیا فلمونه و چې کله به هغه ما ته بیا اواز کړي چې راځه نو دغسې ما فلم بیا فلم کې داسې و چې ما سره به بالکل ټایم نه و جهانګیر هم فلم کې به و جهانګیر به د هیرو سایډ و او زما به چې کوم و نګیټیو نو هغه بیا بس جهانګیر خو ورته یو نسیم صاحب ما خیال دی یو فلم و اشنغرې هغې کې جهانګیر یعنې جهانګیر به غریب راغی هغه لکه هغه کې دننه یو اکټر و ما خو ته وی کنه چاته کار نه اغېسته هغه به لکه د دلبر منیر په شان راغې څلور پنځه سینه به وکړې یو دوه غانې به وکړې او فلم کې به لاړ نو اکثر به خندل یاره وی خور زمونږ ویلنانو تختی او بدلې وی بیا شاهد خان اخلي وی دا څنګه چې پکاره الګه باندې باندې خپه نشه یار ګوره نو هغه بیا اشنغری فلم کې کوم دی نسیم خان والا اخر کې یو ټرن ورکړ د ویلن یاره هغه دومره خو لګېد دومره خو لګېد نو هغه رشوه نن رشوه په فلم انډسټری کې به د جهانګیر په شان ویلن پیدا نه کړي لارې ولا ورکړه بل سرجي داره ته ووایه چې ستاسو یو زویم ما هغه ډرامه نیمه کتل او ډېر ښه فیس او ډېر ښه لوک خو بیا رانغې ولې څه وجه کیدی شي خبره دا ده
چې زما زوی چې کوم ما به چې کله ډایرکشن کوم زما به ماشوم په کار داسې د لسو دولسو کالو نو ما وی چې یاره زه پردی ماشوم اوس هغه کومه او هغه ته وایمه چې سکول ته مزه هغې ته مزه نو خامخا څو ورځې به دی ما سره کار کوي دا مشر زوی مې چې کوم به دی ما په زور رانیوه نو ده باندې ما کار وکړ کار وکړ خو دې سره سره د خپل سبق هم وې بیا دې سیډیانو والله په لاس ورغې ما ورته یې کوه خو عزت کوه د مشرانو نو عزت به خلک در کوي نو الحمدلله هغه سیډیانو کو کار وکړ بیا هغه ته د کراچۍ نه هم آفر راغی یا هم ټي وي والا بیا هغه هغه وکړ بیا هغه ایم بی اے ډیګري مکمل شوه نو هغه ته تقریبا څلور پنځه کاله شوي دي دلته یو انټرنیشنل کمپنی ده هغې کې ایډمن مینیجر دی نو اوس هم وخت هغه خلک آفر کوي په دې وایي ما سره ټایم نشته سر جی مرکه اوږده شوه خاطر بند روی بس اخیری پوښتنه کوم بیا به خپل پروګرام رانغاړم جی ډېره زیاته مننه سر جی تاسو چې کوم ټایم کې کار کوو هغه ټایم کې تاسو سره ډېرو ښو فیمیل اداکارانو کار کړی و غزل ګل سبا ګل دغه ډېر نومونه دي سما نهیر هم دي دا هغه وخت چې کومې اداکارانې وې د نن وخت چې کومې اداکاران دی تاسو څه فرق محسوسوې ډېر زیات ډېر زیات نن سبا خو فنکاران شته هم نه په ګوتو باندې په ګوتو باندې وشمارم دغه دوه یا درې او هغه هم د هغوی نه بیا ټایم اخیستل خو زه دا وایم چې زموږ د خاورې خو ډېرې ښې ښې فیمیل آرټسټانې پیدا کړې وې لکه غزل ګل شوه ریما شوه رانی شوه شګفته شوه د چا چا نوم درته واخلم بس هغوی هم خپل عمر تیر کړ اوس نوې کل کې زه داسې څوک نه وینم په هغې باندې چې څه وشمارې یا به وایه چې فراه خان ده یا روما خان ده یا پته نه لګي ماله خو لکه درې دریم نوم هم نه راځي نو زه فر خاندم چې ظالمې دومره ریپیټ شوې دومره ریپیټ شي اخر به دنه خلک تنګ شي بار بار نو خلک او کیسو او مطلب پروډوسر څوک وي ډایرکټر څوک وي بل څوک واخلي زه خو دغه وایم چې ښه فیلډ دی ګوره ته د ځان دی ته خپل دا د فیمیل ته وایم چې د خپل ځان عزت ته وکړه نو بل بسته عزت کوي چې ته د خپل ځان عزت نه کوې بل بستا ولې کوي که بیا تاله مطلب داری او داسې شتم چې راشي سیټ باندې موبایل به ورسره لاس کړي څوک به پسې داسې راځي څوک به پسې داسې راځي څوک به پسې هغسې راځي دغسې زه دلته د ماله ډبنګ دلته تقریبا ماله د بارہ تیرہ لیډیز راځي ډبنګ ما سره کوي ما ورته یو خبره کړې ده چې دلته ماله راشي نه د موبایل منم نه د نور څه منم دغلته ماله چې روخی دی نو داسې وګڼه دا ستا د مشر رور ځای دی دا ستا د پلار ځای دی دلته به ستا عزت هم کېږي ته مالا کار وکړې موبایل د کولو که لاندې که ته ګاډۍ ولاړې او که ټانګه کې دی که رکشه کې دی دا د خپل کار ته په سیټ باندې ولاړ تا سره نامې جامې اداکاران ولاړې تا پسې به خلک راځي دی اداکارانو بیا څه حیثیت دا بالکل زما بالکل دا نه خوښ زه چې کله ډرامه کوم دا علي ته پته ده مونږ تقریبا وایه چې ډېر کار کړی دی زه سیټ باندې خپل رور دوست خو پرېږده دوست خو خیر پته در ډېر سیریس ته زه بالکل نه پرېږدم دوی ما ته اکثر وایي ماما ته ډېر غصه ناکې مې ګوره دغه پنځلس شپاړس کسان پردي ولاړ دي مې که زه علي تا باندې غصه ونه کړم زه بل آرټسټ باندې غصه ونه کړم مړه ټیک پی ویلي اره قسم شخا دا چل دی او دا دا ډایلاک سم ووایا هلته چې کومه نور ولاړي نه چ چېره دا سړی خو ډېر تریخ دی حالانکه دومره تریخ نه یم پته ده خلکو ته خو بس مشهور شوی وم چې دا ډېر زیات تریخ دی او کار چې کوم دی آرټسټ ته چې دوی وایم چې دا جمله زما هم دا په کار هغه ته زه وباسم هاتی زو باسم نو اکثر آرټسټ تنګ شي دا دې لیونۍ دی خو بیا چې آرټسټ کله ځان هماغه سین بیا په سکرین باندې وګوري نو بیا وایي چې آو یار نو ماما ټیک نو زه ټیک یم ماما څوک پېژني خو د کیمرې وروستو وي طارق جمال ماما تاسو خو به د بدر منیر صاحب سره هم وخت تېر کړي کار به هم شوي د هغوی په حق ته راسره څو خبرې وکړي بدر صاحب الله وبخښي زما جشن فلم هغوی سره داسې و نسیم صاحب الملله وبخښي چې ما ته یې چې تاسو دوستان یې او هغه دوستان یې چې ډېر بې اندازې تاسو ازادي د خپلو کې نو هغه ما یې دا او زه هغه وم چې کله بدر لکه بدر صاحب هغه شو ما ته هم کتل ما ماته کتل ما خو خیر پېژنده زه خو ډېر کلک وته وتر غاړه وتم بیا ما ته یې یاره کته د کوم ځای مې چې زه خو یو چارسدې ما بس
چار سدی والا خدا ما خانان دی وزو ورکوٹ ما ما بد کلی نا پدری روپے دا چار سدی خانان لغوار واسطہ پیدا او بیا بچت لما نو چار سدی خانان بلالا دری روپے مرا کلی او غنم او گوڑا دائم مر تہ پسر کلی او تاسو زمون خانان یے نو یقینو کے تر منگ مرگ پورے اغه ما تا تاریخ خان وے او بیا نو بیا وتا ما وی چھ گورا زدا نہ وے ما اکثر منگ تا مرگری وئی سوکم پلار اوی نی یرا منگ بو واڑو واڑو زمانہ ما مشری منگ بو واڑو واڑو سٹار راوی وم کتے نو مال خندام راشی پ دیوانی نو ما بدر سر تو وے ما بوتا لالا وے یٹھول بوتا میا سے وے ما بوتا لالا وے میں لالا میں قسم نے ما کالج نہ مزر اتلم ما بس فلم کتو امے چھ کلا بوتا پاس کے نہ سٹو لا سونو بڑے پرے خود او کنا یا قسم پو گلے تاریخ خان بس بس یار دے گوڑو نہ کمزوری شو کنا نو ډیر خو وخت ما سره تیر شوی دی او ما به چې د فلم انډسټری تاریخ کته ما به هغه کې نو میلالا می دا سړی څنګه دی دا ښځه څنګه ده طارق جمال به ما تاسو یو نبز شناس ایکټر یا مطلب د خلکو په نفسیاتو باندې پوه د خلکو په زړونو کې اوس هم موجود دی خو چې کله به د پی ټی وی ډرامه ولګېده دا خلک به دومره په ګڼه کې راغونډشي و هغه وختونو باندې راسره لږه خبر وکړه د فرازي ډرامه د روحاني ډرامه څنګه وختونو هغه وخت چې کوم سکرپټ لیکل کېده به نو هغه به زموږ د معاشرې د هغه ځای نه بیا یو کیسه راواخیسته نو هغه کیسه به داسې وه چې هغه به د هر کور کیسه وه اوس خبرو کې خبره راغله مونږ یو ډرامه کوله پی ټی وی لا اور او 25 منټ ډرامه ګوره نن سبا تاسو دا هغه چې جوړوي ګنټې نیمه ګنټې یو نیمه ګنټې هله 25 منټ ډرامه خو هغه کې یو سبق وو سبق پکې دا و چې یو څلور جیره به پټې وو او هغې باندې د تره زامن یې هغوی پې دا وایي دا زما یې دا زما دی نو هغه باندې دونه مرګونه وشو چې اخر کې هغه یو پاتې شي نو هغه وایي زه دې باندې به ټریکټر چلوم ابل راشي وایي دې باندې به ټریکټر نه چلې چې درش شو هغه وویشته هغه راکوشو هغه تماشه راوشته هغه مو وویشته او پټې کې لږ پټې دی او هغې کې ټریکټر ولاړ دی دا دواړه مړو شو ٹھیک شو ماشین داسې ودرېده دا هغه ځای نه دا تور سرې د دواړو کورونو تور سرې د چا مور د چا ښځه د چا خور دې طرف ته دې طرف ته راغلې داسې ودرېده هغې کې بیا یو میسج دی یوه ظالمانو دا ځمکه خو هم په ځای پاتې شوه یو نر بنده پاتې شو زموږ کورونو کې نه ستا کور کې نه زما کور خدای رسول ته وګوره د ځمکو باندې دا جګړې وه هغه مه کوه داسې یو میسج وو یقینو که یو هفته پس زه ناست وم شورون کې ما له یو هلک راغی داسې ستاسو عمر کې وو او راغی وو بس په جړا شو را ته غاړه وه مې ولې هغه هفته مخکې موږ ډرامه کتلې وه او ما ته خویندې او میندې او ټول را ته کېناستل چې بس ته پاتې او بس هغه تره زامن دي دي هغوی ته دا ځمکه ورکړه نو ما وی ما مشران راغوستل جرګه کېناسته او ما ورته لیکل ورکړه چې بس دې ځمکې سره زما ته هېڅ تعلق نشته اکو څونه مړې م راکې کړي دي ما وبخل څونه م ډکې کړي تاسو وبخې دا د هغوی راځینامه وشوه نو ما زه ورته وایم دا جهاد دی په دې 25 منټ کې ګوره هغه څو کالو دښمني موږ هغه کړه هغه ځمکه په ځای پاتې ده په ډرامه کې موږ داسې ځمکه په ځای پاتې ده کلاشنکوف پکې خښتې تماشه پرته ده او دوه مړي پراتې دي او دغه شان به تاسو هر ځل کوشش کړي چې زه داسې کار وکړم چې د معاشرې دپاره پاز بلکل بلکل ما خو دغه کوشش دی چې خلک وایي که نه نن سبا خو هر سړی وایي چې دې کې یو میسج دی دې کې میسج حالانکه هېڅ میسج پکې نه سولېدلي سیزونه د ریپیټیشن نشته ښه سکرپټ نشته ښه رایټر نشته سبق سر جی نو بس دا به کینې دا به ښه ډایرکټر کینې ښه رایټر سره به کینې او هغه باندې به دا ایشوز راوباسي ګوره آیسو باندې ډېره ډرامې وشوې په شرابو ډېرې وشوې په چرسو ډېرې وشوې بس دی که نه اوس نور داسې ټاپک راوباسي داسې یو مسله راوباسي چې هغه د هر کور مسله ده غربت دی خدای زموږ یو ملګری دی هغه په کرونا باندې هغه جوړ لکه کرونا کې خو دوه کاله کار نو چې خلکو سکول هر یو کور کې غریبي وه هر د کوره به چې سړی وتی نه شو هغه به مزدوري سکړې وه هغه څنګه خوراک کړی دی هغه څنګه سپاک کړی دی هغه څنګه وخت تیر کړی دی نو دا وړې وړې هغه وي دا چې سړی راوباسي او دا لږ هغه کړنو خلکو ته پې نصیحت هم میلاویږي زه خو دا هغه کوم زه چې په یو ډرامه کې زه دښمني ښیم
نو ټیک ده. ما ته خلک اکثر دغه وایي چې یاره تاسو په ډرامه کې سړی خاني او سره پنځه شپږ ټوپک ماري. مې راځه زه تاسو هم په کلو کښې یم چې کوم دښمندار دي. مې تش خو نه روان. ماشین هغه سره مې ټوپک مار هغه سره مې. مې کې دا زه نه ښیم نو زه به تش پاڼې ښیم. بیا دا زه ویمه چې او دښمني بد کار دی. شرابي زه ښیمه شراب څکي نو زه به ورته څه یمه. او بعض ملګري دا وایي چې دا په رښتیا دا پریشانی ده کوکا کولا او بیپسیان دی الله لري هغې کې ورته اوبه واچوي او هغه بیا دا اکټر دی چې هغه بیا داسې اکټنګ وکړي چې خلک وایي چې او خو زه بیا د هغې خرابتیا هم ښیم چې نه دا خراب شی دی. دغسې آیس دي دغسې دا نور چرسونه وي بیا خلکو سره پیسې نه وي نو بیا لغلاګانې کوي هغې ګوره سایډ افیکټس بیا ډېر راځي. یو شرابي زندگی تو وګوره ښه بیا مطلب دې ډمله تلل دي دغه هم خراب دی. غټ غټ خانان مې لیدلي دي غټ غټ نوابان مې لیدلي دي چې راغلي دي او تش تور بیا د دې ځای نه تللي دي یا هماغه د ډمې ځای کې ناست دي نو خلکو ته یا ګلونه شي یا ورته طارق جمال ماما کله سیڑھی ختم شوه زیات تر هنرمندان ټیکنیشن کیمرمنان میک اپ ارټست کوم خلک چې موکه مطابقه چې دي سره ریلیټډ و هغوی بې روزګاره شول. اوس هم زیات هنرمندان داسې چې کوم دي شکر دی ستاسو غوندو هنرمندان چې چا په وخت ځان پیژندلی یا د هغوی فیملی بیکګراؤنډ خو هغوی خو ټیک دی خو زیاتره هنرمندان داسې دي چې همدغه نن سبا ډېر زیات مجبور دي یا بیماران دي داسې جانداد تله داسې ډېر دي که د هغوی خبر وکړم تاسو د یو مشر په حیث د هغوی دپاره څه کړي دي؟ یاره دا وینا خو نه ده په کار چې زمونږ یو هغه دی یو تنظیم دی آرټسټ اکشن موومنټ چې هغې کې ډاکټر نیاز دی او زیمه او داسې زمونږ ډېر ملګري پکې دي نو څه چې داسې هغه وشي لکه کړي دي خو د خپل وس مطابق د تنظوري څه پرابلم و زمونږه هغه هم ولا حل کړی دی د جانداد څه پرابلم و هغه هم ولا حل کړی دی د افسر جان د هغه هغه هم ډاکټر عرفان دغسې ویل نه دي په کار خو یقینو کې چې دلته مونږ لا داسې داسې آرټسټانې راغلي دي چې د سټور بیلونه هغوی مونږه پنځه زره او شپږ زره پنځه زره او شپږ زره دا مونږ هغه کړي دي نو زه خدا وایم چې خدای دې مونږ له دونه راکړي یا زما د ملګرو له چې مونږ د دې ټولو مسلې حل کړو خو دا په دې نه کېږي په دې نه کېږي زه مطلب مونږ به تر څو دوی سره منډه وو هر یو خبره کوم تاسو خو مشران یې که نه تاسو خو کولی شئ چې نشتر حال کې دوی دپاره داسې یو سیستم وکړي چې دا اکټران په کې د خپل فن مظاهره هم کوي خلک هم راځي دوی هغه کار به هم چلیږي دوی هغه هنر به زه هم استعمالیږي. ګوره نشتر حال هم اوس مې په کې دوستان دي ته خامخا ما چیړې نو چې چیړې مې نو بس دا واره چې نشتر حال زمونږ دپاره نه دی او مخکې دوی هغه ډېر زره روپۍ میاشت عمران خان حکومت راغی نو دوی ډېر زره روپۍ میاشت هغه کړو هغه میټنګ کې لومبی میټنګ کې زه هم نو یقینو کې هغه کمیټه ممبران چې څونه ناست وو نو یو ورته وایي چې لس کسان به زما وي بل ورته وایي لس کسان زما لس زما لس زما لس زما ما ورته وایي هلو خبره وره لس څوک نو یقینو کې فنکاران ته رسېدلي دي پیسې خو د صاحبانو د کور مالیانو د صاحبانو د کور ډرایورانو د صاحبانو د کور څه ورته وایي بوشیانو دغه پیسې غم خادر ماما خو رشته پکې شوې ولې ډیره ډیره زیاته ډیره زیاته مستحق فنکاران چې کوم وو هلته پاتې شوي وو همدغه خلکو ته د صاحبان دا د صاحب هغه دي او دا د صاحب دی او دا د صاحب نو ته خپله سوچ وکړه چې غوښه پیشوګانو له ورکې نو هغه خو تا ته نه پرېږدي هغه په خپله خوري نو هېڅ فایده نشته زمونږ د کلچر ډیپارټمنټ یا د نشتر حال هېڅ فایده نشته په نوم یو اداره ده ښه ملګري هم پکې زمونږ شته خو نه او اوس خو مې دا اورېدلي چې دا ټوریزم ته حواله کړه زمونږ کلچر چې کوم دی دا ټوریزم ته نو زمونږ چې بجټ وي نو هغه به ټوریزم په ترو باندې هغه کېږي او مړه زه خو یم زمونږ کیسه ته ختمه کړه او زه یم نالک دي چې په داسې بجټ چې زمونږ یو زما یو فنکار د لوږې مري او هغه تر دوایې پیسې نه دوی هغه پیسې ایښي دي خو چې کله مړ شي بیا راشي نو یا لک روپیا یا هغه والا نالت کې په داسې پیسو چې په ژوند کې دغه په کار رانغلی مړو نه سکې. قدرمنو دا و طارق جمال ماما چې د یو سره د په فن د په ژوند باندې تفصیلي مرکه وشوه خدای شته چې زه کېناستمه نو ما خپله ذهن کې چې طارق جمال ماما ته به زه څه ویمه خو ماشاءالله
دوی کار کړی دی، دوی پوه دی، دوی سره دومره خبرې دي، دومره مواد، دومره ذخیره ده. که دا پروګرام زه نور هم اوږد کړم نو دوی سره به خبرې ختمې نه شي. بهرحال د طارق جمال ماما یو وارې بیا ډېره زیاته مننه کوم چې دومره په ښه زړه سره، دومره په ښه انداز کې، دومره په ښکلي ماحول کې ما سره تفصیلي مرکه وکړه. قدرمنو، اوس ورکه خپل کوربه او کارجانې اجازه تر بل پروګرام پورې. خاد او آباد اوسئ. الله پامان.